السلام عليكم dear students. نن زمون topic دي electric field intensity due to infinite sheet of charge FSC part 2. last lecture کې منګ غاز لا ڈسکس کړه او په غاز لا سره سره منګ د غاز لا یو اپلیکیشن هم سکو ڈسکس کو. کومه خبره چې تاسو ته په کار دي چې یادی ٹھیک شو نو هغه یو دا خبره تاسو ته یاد په کار ده. من دا خبره کلو چې فلکس چې کوم دی که نه دا د کیو ډیوایډ بای اپسایلن ناٹ برابر دی. دا د غاز لا ډیفینیشن دی. یو دا خبره یاد ساتی او بل خبره من دا کړو کنه لاس لیکچر کې چې ما یو سپیریکل شل واغستو او دې سپیریکل شل باندې داسې پازیټیو چارج سو ډیسټریبیوټو دا د علامه اپلای کړی وه په دې ټاپک کې او دا د غاز لا اولنی اپلیکیشن چې کوم زمونږ کتاب والا راوړی دی. صحیح ده. دا لا چې ما اپلای کړه نو ما داسې وکړه چې د دې سپیر نه آوټ سایډ په دې پوانټ باندې ما الیکټریک فیلډ انټینسیټی فاینډ کړه په دې سرفیس باندې مې فاینډ کړه او ان سایډ د سپیر مې څه کړه فاینډ کړه سمې فاینډ کړه الیکټریک فیلډ انټینسیټی او هغه الیکټریک فیلډ انټینسیټی موږ څنګه فاینډ کړې وه. منګ ویلی کنه چې په دې پوینټ باندې چې کومه الیکټریک فیلډ انټینسیټی ده نو دا برابر ده د کی او د کیو او ډیوایډ بای آر سکوئر. دا یو اکویژن تاسو یاد پکار دی. بیا هم داسې کار وکړه کنه چې په دې سرفیس باندې م انټینسیټی فاینډ کړه او هغه سره لازمه سره د سیګما ډیوایډ بای اپسایلن ناٹ او سیګما سره کې سوا سرفیس چارج ډینسیټی وا او بیا ما ان سایډ د سپیر فاینډ کړه چې هغه زما سره د چا د زیرو ځکه چې دننه چارج سو د زیرو برابر و او غاز لا دا خبره کوله کنه چې د یو کلوز سرفیس نه به اله فلکس وي چې کله په دې سرفیس کې دننه چارج موجود وي. دلته دا سپیر هلو سپیر و دلته چارج نه و نو الیکټریک فیلډ انټینسیټی دلته زیرو برابر شوه. دا زمونږ لاست لیکچر و. نن ما د غاز لا یو بل اپلیکیشن راوړی دی او هغه څه دی الیکټریک فیلډ انټینسیټی ډیو ټو انفاینایټ شیټ آف چارج. دا یو انفاینایټ شیټ آف چارج دی تاسو چې کوم په نظر باندې راځي او په دې باندې پازیټیو چارج څه دی ډسټریبیوټ دی او دا انفاینایټ شیټ دی. خو لکه دلته ما څه چل وکړو په دې باندې ما ختم کړی دی. دا ډاټ ډاټ مطلب دا دی چې دا بره نور هم څه دی ایکسټنډ شوی دی او زه داسې کوم کنه چې په دې پوانټ باندې الیکټریک فیلډ انټینسیټی معلوم او په دې پوانټ باندې هم الیکټریک فیلډ انټینسیټی معلوم یوزینګ غاز لا. ٹھیک شو. ستاسو په ذهن کې یو سوال پیدا کیږي چې دلته کولم لاول نه یوز کې. صحیح شو. یا دا اکویژن ول نه یوز کې نو دې اکویژن دلته ډېر زیات کمپلیکیټډ وي. دا به د ار یو چارج د ورې په دې پوانټ باندې معلومه او دا پوانټ چې کوم دی نو په ډیفرنٹ ډیسټنس باندې پرو دی دې شیټ نه. صحیح ده. دلته یو ډیسټنس دی په دیجی کې بل ډیسټنس دی د دیجی نه دیز پر بل ډیسټنس دی نو دا ټوټل دا ټوټل کلکولیشن بیا ډېر څه دی کمپلیکیټډ دی. نو چې دا انټینسیټی زه فاینډ کوم نو زه به کومه لا یوز کوم غاز لا به یوز کوم. وایل یوزینګ غاز لا د یو څو خبرو به موږ څه کوو خیال به ساتو. نن چې زمونږ د دې لیکچر چې کوم زمونږ ګولز دي که نه یا کوم ټارګیټ موږ اچیو کول غواړو نو هغه څه دی ای از اکول ټو سیګما ډیوایډ بای ټو اپسایلن ناٹ. دا اکویژن ډېر ای کول دي او د اکویژن مطلب څه دی ټو کیلکولیټ الیکټریک فیلډ انټینسیټی نیر ان پاینایټ شیټ آف چارج. چې کله موږ دې پوانټ ته راورسېدو نو دا زموږ لیکچر به په دې باندې صحیح وایند اپ شوی. بیا چې کله ته غاز لا اپلای کړې نو یو څو سټیپس خیال به ساتې. اولنی کار به ستاسې یو ګاشین سرفیس به څه کې جوړ به کې کنسټرکټ به کې یو ګاشین سرفیس. ګاشین یو امیجنری سرفیس دی. ټیک ده. او هغه ما څه کړی دی دا د سلنډر په شکل کې جوړ کړی دی. ټیک شو. نو اولنی سټیپ ما آلریډي اخیستی دی او دا سرفیس موږ ولې جوړو دا موږ د دې لپاره جوړو کنه چې په کوم پوانټ باندې ته الیکټریک فیلډ انټینسیټی معلومه نو چې دا څه شي انکلوز شي دا پوانټ. ټیک ده. نو دا هو شو. دویمه زما چې کوم سټیف دی کنه نو هغه به موږ معلومه کو سرفیس چارج ډینسیټی. سیمپل خبره ده چې په دې سرفیس باندې څومره چارج ډیسټریبیوټ دی دا که موږ ویلای شو سرفیس چارج ډینسیټی. او سرفیس چارج ډینسیټی موږ ریپرزینټ کوو په سبانه
په سیګما باندې او دا برابرۍ چارج چې ډیسټریبیوټ شوی دی په دې سرفیس ایریا باندې نو دې ته موږ ویلی شو څه سرفیس چارج ډینسټی ته ویلی شو د دې نه تاسو د کیو ویلو فاینډ کړئ دا زموږ وروسته پکارېږي نو کیو به ستاسو برابر شي د چا د سیګما اے نو زما سره دا یو د کیو چې کوم ایکویژن یا ویلیو هغه ما فاینډ کړه نو دا اولنه دا دویم سټیپ هم وشو اولنه هم وشو او دویم هم وشو دریم سټیپ زما دا دی چې پلکس بای ډیفینیشن موږ بل دا پلکس ډیفاین کو د ډیفینیشن مطابق کوم چې د پلکس ډیفینیشن دی هغه برابر دی د ای اے کاس تیټا ای په کې سره الیکټریک فیلډ دی دا یا تی ها دا سره الیکټریک ای الیکټریک فیلډ دی او دا ای په کې سره دی دا ایریا دا او تیټا انګل دا بټوین ای اینڈ اے ٹھیک شو نو فلکس بائی ڈیفینیشن مزر آڑو ما دا فلکس ڈیفینیشن مزر تا ہوئی لکم چی الیکٹرک فلکس برابر دے دو ای اے کاس تیٹا اس چی کم دا سلنڈرکل سر پہ ستاس تخکاری دا دے بزر دی این نم الیکٹرک فلکس پائنٹ کم دا دی این نم ہم الیکٹرک فلکس پائنٹ کم او دا دے نا دا دے سر پہ سنبم فائنٹ کم او دا دے سر پہ سنبم سکم فائنٹ کم لکہ دا زمان سر یو سلنڈرکل سرپس دے نو اول با الیکٹرک فلکس ترو دس سرپس الیکٹرک فلکس ترو دس سرپس او الیکٹرک فلکس ترو دس کروف سرپس دا درے وانا الیکٹرک فلکس بزا فائنڈ کم بیا بزا دا ٹوٹل فلکس سکم ایڈ بے کم نو دا بزا ما سرازی ٹوٹل الیکٹرک فلکس ترو دس سلنڈرکل سرپس ڈیو ٹو دس چارج ڈسٹریبیوشن ٹھیک دا نو اول فائنڈ کئی دا دینا دیر بما نمبر کا فائی ون نو پائی ون برابر شو گورا ایکویژن بدا راوڑی ای اے کاس تیٹا نو دیٹ امپلائز دیٹ پائی ون برابر شی الیکٹرک فیلڈ پا کم ڈائریکشن کے دے پا دے ڈائریکشن کے دے ایریا ویکٹر ہم پا دے ڈائریکشن کے دے نو دے خبر مطلب دار ہے چی دا الیکٹرک فیلڈ او دا ایریا ویکٹر یو بلتا سی دی پیرالل دی مطلب د خبر دا د دې دوانو په بیچ کې انګل د 0 ډیګري برابر ده دلته ودا دی تھیټا وځي څه پټ کما 0 به پټ کما څه پټ کم 0 نو ای اے کاز 0 ډیګري نو مین دټ چې دلته فلکس ثرو سرفیس نمبر 1 دا برابر شه د ای او د اے نو یو هغه ما سره څه شو فاین شو و د سکار کو کنه چې د دې سرفیس نه معلومه دله به نمبر کوم 52 سبا نمبر کوم 52 اوس که تاسو خیال وکړئ کنه دا ایریا او دلته الیکٹرک فیلډ یو بل ته سیدی پرپینډیکولر دی په 90 ډیګری دی مطلب دسه دی چې ایریا ویکټر دسه دی او الیکٹرک فیلډ په دې ډایرکشن کې دوه په بیچ کې انګل سره راغې 90 انګل راغې او کاز 90 برابر دی 0 دا زنور نلی کما زی سیمپل لکم چی پلکس ترو سرپس نمبر 2 دا برابر شده 0 ولی التا د ای او د اے پمنس کې انګل د 90 برابر دی او دلتا چې کله انګل د 90 برابر نه مینیمم فلکسي مطلب 0 فلکسي او سیم کیس چې کوم دی د سرفیس ته پارم دی نو دلتا بم زما سره چې کوم فلکس ترو سرفیس نمبر 3 یا پای 3 دام برابر شدو 0 برابر شو ٹھیک شو خا وس زما سره یو سرفیس پاتې شي چې هغه دا سرفیس دی او دا دونه خو بالکل یو شان دی نو چې دې نه څونه پلکس نه غونه پلکس بر دې نه می نو ستا سره فلکس نمبر 4 راغې ځا د ای او د ای ځکه چې التم انګل د چا برابر دی د 0 برابر دی ځکه چې ای او ای یو بل ته سدي پیرالل دی نو اوس بزر ټوټل پلکس معلوم کما نو پای ټی چې کم دی اندا برابر شي د پای 1 پلس پای 2 پلس پای 3 پلس پای 4 نو ٹوٹل فلکس با برابر شی دا خود شی ای اے او دا دیم 0 دام 0 اور دا 0 شو دام 0 شو او دا دیت شی ای اے شو ای اے نو ٹوٹل فلکس برابر شی ستاس شدو دو 2 ای اے سایدہ نو دا سٹیپ منگ سکو
ختم کو ٹھیک شو نو دا زما سره ټوټل فلکس شو تھرو دیس سلندریکل سرفیس دل تاسو نو ورکه ایکویژن نمبر 1 دا یو سکو وس راشه تاسو لاست ون سٹیپ چې کوم دی نو هغه څه دی گاز از لا اوس یو سکو سبا یو سکو گاز از لا او گاز لاره چا برابر ده مونږ ته فاته ده چې گاز لا دا خبره کوي چې ټوټل فلکس ترو اني کلوز سرفیس is equal to q divided by epsilon naught the equation number aulu the q da value chaga sigma a da no flux va barabar shi da sigma a divided by epsilon naught de lata swar ki equation number second first equation ke de taraf tase de flux the total flux va daltam total flux hai matlab da hai equation che kam लेफ्ट हैंड साइड ना अगर बराबर दे नो राइट हैंड साइड या राइट हैंड साइड ने बराबर दे नो लेफ्ट हैंड साइड बन सही मंगा कंपेयर का बोले शु आई मीन चे कंपेयर इक्वेशन वन इन टू कंपेयर इक्वेशन वन एंड टू निराद वाले चे कंपेयर के नो टू ई ए बराबर शी टू ई ए दा बराबर शी द सिग्मा ए और डिवाइड बाय एप्सिलॉन नॉट अब जिसने कटना है उसे कटने दो नो एरिया और एरिया सकेगी कैंसिल की दाते माँ खत्म अकला और मंगा इंटरेस्टेड हो सके पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के नो दाता रापम पर टू बने डिवाइड के और दाता रापम पर टू सके डिवाइड के नो टू और टू दया बसरा कैंसिल शु नो इस तासा बराबर शो दचा द सिग्मा डिवाइड बाई टू एप्सिलॉन नॉट और ये इक्वेशन आपको याद होना चाहिए साइदा चमक न्यूमेरिकल कहो नदी इक्वेशन माने बया कहो और खुदा तब वेक्टर फॉर्म के लिखे नदी ई बता सवाख ले यो वेक्टर सिग्मा बाउली की टू एप्सिलॉन नॉट बाउली की और दल तब वाख ले यो यूनिट वेक्टर नो दाई जमा सरा कम फॉर्म शो वेक्टर फॉर्म शो नो मंगा कैलकुलेट कला इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू इनफाइनाइट शीट ऑफ चार्ज चे दागे जो पारा स्टार सरा बार सिग्मा वैल्यू गिवनी इफ सारे नाट हम मालूम मालूम दे सिग्मा वैल्यू वर्क तो पदे पॉइंट में इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मालूम हो रही पदे मालूम हो रही नियर दिस कम वे पॉइंट अखले द इक्वेशन यूज का हुआ तारा इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी दरखाई दा वॉज ऑन समंग नया लेक्चर हो दो सपोर मंग कम खबर है वकले दा मंग ले चाहिए मंगा गाज ला डिस्कस ला चेगोरा गाज दा खबर कई करा चाहिए इलेक्ट्रिक फ्लक्स कम दे दा बराबर दे दो क्यू डिवाइड बाई एप्सिलॉन नॉट युवा दाशवा बल द फ्लक्स चिकम डिफिनेशन देना आगा सदे ई ए कॉस थीटा इलेक्ट्रिक फ्लक्स ड्यू टू इनफाइनाइट शीट ऑफ चार्ज मंगरा विस तो चागा बराबर दे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी द सिग्मा डिवाइड बाय टू एप्सिलॉन नॉट सरफेस चार्ज डेंसिटी मंग बोली गला चिदा द क्यू डिवाइड बाय ए बराबर दा नदा जमन सरन ननेलेक्चर हो सही दा थैंक यू.